وای وخرانه تیر شو د یون لارې می بدل نه کړې وخرانه تیر شو د یون لارې می بدل نه کړې مرګل لاړم د خون لارې می بدل نه کړې او په برملا می هر ظلمیتا را برسیره کړزړه په برملا می هر ظلمیتا را برسیره کړزړه د ډو پختون د ژوندون لارې می بدل نه کړې د غونډې په دې برخه کې د پښتنو د ټولنیز ولسوالیز ګوند د فرانکفورت د څانګې مشر ښاغلي محمد اقبال اعلی څخه هیله کوو چې راشي خپله وینا تاسو وړاندې کړي. محمد اقبال: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. مشرانو، خویندو، رونو، کشرانو او خانلالا، تاسو ته په خیر راغلی وایم. د مینې ډک سلامونه قبول کړئ. تاسو ته پته ده چې دا سیمینار په دې کې رنگ رنگ خبرې کیږي، هر وخت کیږي، رنگ رنگ مقالې اورېدې ولې کیږي، هر وخت کیږي، او دا ټول کلونه دا سیمینار کیږي. خو مونږ ته سیز دکو زمونږ دا غون د دومره کلونو راسه په تاسو ولاړ د لربر د قامی وحدت ته پاره پورو پورو وسه کوي، پورو پورو خبرې کوي، پورو پورو مقالې ولولي، پورو پورو دغه کوي. خو اخیره کې چې کل مخ کې سیمینار ختم شي، د ګردیوال صاحب خبره چې بیا ورته تر کومې پورې مونږ आवाज نه کړې چې را پاسې چې دا وکړو، راشي چې راټول شو، نو څوک ته ځان بیا غږ نه کوي چې راټول شي او په دې باندې بیا یو څو خبرې وکړي او ست لاس ته راوړي. دا قومي وحدت آسان هم دے، ګران هم دے. زمګه ډیر مده اوسه، زمګه ډیر مشرانو دې د پاره کارونه کړلي. مونږ د خ میدان صفا فروت دی، خو په دې میدان کې وسله کې ګوته وال غواړي چې په دې کې ګلونه راوټکی. تاسو ټول ځوانان طبقه مونږ بهر ژوند کوو، مونږ د خپل وطن سره مینه لرو، مونږ دلته کې راټولېږو. په دلته کې کم نه کم دا مکو چې دا کونړې دی یا سواتې دی یا کندارې دی یا پلانکې دی یا پلانکې دی، خو یو موټی شي، یو موټی شي د پیس د هغه چا د لاندې شي چې هغه د قانوني وادت لپاره کار کوي. هغه چې هر څوک دی، مونږ د هیچا مخالفت نه کوو، مونږ د هر چا سره اوګا وړو چې تر څو پورې کېږي هغه پورې مور سره منډې وهو. د قامی وحدت د پښتو ژبې د ډیورن کرخې خبره د دې ټولو کې چې څوک سکه مونږ د هغوی سره تیار وو، مونږ باندې آواز کوي، یا زمونږ سره په دزړه نه ملګري شي، یا مونږ ته آواز کوي، مونږ ستاسو سره ملګري کاغه هر څوک چي دي. بل خبره دا ده چې مونږ ته موقع راځي، موقع را نه د لاسه ځي. نن سبا یادا دومره کلونه چې تیر شو، دیش کال چې تیر شو، مونږ له پکار دادی چې په کوزه خوا کې کم نه کم دومره زور او شور کړی وي چې دا کم د بری خوا افغانان راغلي دي او دغل تک نشته پاتې شوي دي او دا بچی به پاتې شوي دي چې دوی له خدا هغه ځای مکمل د اوسېدلو حق ورکی کړه. د دې لپاره په کوزه خوا کې کار پکاوو او وس ولا پکار هم دی چې مونږه په ګډه باندې دا کار وکړو چې دغه کسان له هغه حق ورکی کم چې په دغه کوزه خوا پښتونخوا کې اوسېږي، نو دا هم قامی وحدت ته لکوټې لار نږدې کوي. او دغه شانتې بره خوا له هم پکار دي چې زموږ د بره خوا کم حکومت چې دی چې د کوزه خوا د پښتونخوا یا د بلوچستان یا د هر یو پښتون چې هغه هلته کې ځي، چې هغه ته هم دغه شانتې حق ورکړی شي چې دا د خپل وطن دی، دلته کې اوسېدې شي، دلته کې کار کولی شي، دلته کې کور جوړولی شي. دا قامی وحدت ته هم یو لنډون دی. په دې طریقو باندې ورو ورو مونږ خپل مرام ته نزدې کېدای شو که چېرې مونږ آواز وکړو او وایو چې دا چې هغه زور نه لرو او هغه قوم نه لرو او ځان لکه د نورو په شان دی لیونی کو نه، هغه کار نه دی په کار. خو د دې لپاره سیستماتیک ورو ورو تک په کار دی. بل زه خپل د مشر خان لالا نه دا خواهش کوم، زمونږ په کوزه خوا کې 15 کاله حکومت تیر شو،
خود ما وسم بیالارم تپوس میں ہوگو نزمونگا پا پرائیویٹ کم سکولونے چی دی پا آگے کی پختو جب ویل من دی دا ہم زمون دا پختو دا نسل دا ختم دلو یو سازش دے چی روان دے چی نن سبا زمون گا زوان کل نا پختو لستے شی نا لکلے شی ولی دا اونو شو چی پا کز خواہ پا دے سرکاری سکولونو کے او پا دے پرائیویٹ سکولونو لا چی اجازت ور نکلے شی چی ترکم پر پختو یو لازمی مضمون پا کیو نگر زی دا زمون دا پارا ہم دا قامی وعدت یا دا خپل جب دا پارا یو کار دے چی آغا نا پا ٹوپک کی گئی سری پا خبرو سری پا جلسو سری پا جلسو نو مانی کی گئی خو چی خپل آواز خو پا اتفاق مانی یوزیش و اوچت خو کو کنا بل زمون گا قامی وحدت زما دا نظر دے او دا پیشتے پی دا نظر دے تر سو پوری چی زمون گا اقتصاد پخپو ندی والار اگل لردی کو بردی چی کل زمون گا اقتصاد او زمون گا جبا دا دوارا یو شان تے چی پخپو ودری دو دا بری خواہ بزور کے چی دا کزی خواہ سر یوزیشم دا کزی خواہ بزور کے چی دا بری خواہ سر یوزیشم مونگ لپا کار دادی چی مونگ اخپل پا کشن نسل پا جبا پا اقتصاد مانے کار اوکو او حاق شانتی اوکو چه سنگا زمونگا قوم واری منگا دا قوم خلاف تک زمونگا نده پاکر منگا نا افغانستان توٹے کول وارو او نا بلسو خراب اول وارو منگا صرف دا پختون حق اغسطل وارو چه پختون دا دی دمرا حق ملاوشی چه دا سمرا غی اخدار دی نا چه هر وقت لگا سنگا چه زمونگا صدر سیب علی خانوی چه منگا سشی وارو بیا منگا فاشستی خو فاشست منگا خو زکنی منگا مظلمانیو منگا یو غلطی دا چه منگا همیشه خپل دا نیکونو دا بادره خپل دا نیکونو دا ضرورتیا خبره کو خو نن سبا منگا گوره پا دنیا که دا طولو نزیاد مظلوم قومیو چه بچا مانی ظلم کی گی دی مانی خپل استر که خلاصه کئی دا بادری دا اسی پا دماغو که چه کم اپراتا بادری دا زمونگا چه زمونگا نیکونو دا چل کرو زمونگا نیکونو دا چل کرو زان تا او گوره چه منگا طول عمر پا غلامه که تیر کو منگا لاغل دا مغلو نا غلامان شو مغلو نا پس بیا دا سیکانو شو دا سیکانو نا پس انگریزانو شو دا انگریزانو نا پس دا روسیانو شو دا روسیانو نا پس دا امریکاندیانو شو او کز خوا خو پر طول عمر که دقا شانت جوان منگا کون منگا با دا پنجابی غلام یو ولی چه منگ لی دا دموکراتی یو نمرا کرده چه پا آگی که همیشه دا آگوی اکثریت ته چه کم آغا واره آغا با منگا منو خدا برو دا دا اساسی قانون نا ازاد ده دا برو چکم دیر خلق جون که وش پیتا پرسنٹ ده مگا خلان ده بولیس پرسنٹ ده یا تلیس پرسنٹ ده دا خو ازاد ده دا ولی یو آواز نوچه تایی ده دا خپل حق تا پار ولی یو آواز نوچه تایی چه مونگا وارو چه قامی وعدت میں درارو خان لالا لده خدای پاک نور عمر عمر کی صحت ده ولی عمر کی چه دا خبره کم نا کم دمره اوکره چه پا کزو خواه یو سو پارچانو یو منشور که خو خیجاوله چه قامی و عدد زمون گروان به مرام دیکنه دا نم هم نو دا نم بدل تا که او دا خانلالا سر با باتشو وست دمره اوشوا چه دا قامی و عدد دا نم چه ده طول پختنو و گنو تا رسیدله ده او زما پا آغا خبره من یقین ده چه خدای پاکوهی چه تاسو یو آوازو چد کو نزا اغا خپل اغا مرام تا رسو ما او سینسی اصول هم دادی چه اغا خپل مرام تا رسیو دا مرام دا پس کو بیا زوال مومی دا مرام دا رسیو دو نا پس مومی دا با زمونگا پورا کی گی خو چه اتفاقو کو یو زیشو پا اغا کو بحر یو ڈالا کی زدانه ما چه سوک خلقه یا سوک جماعته یا سوک دا طول چه ده اغا خپل دا
زمیر آزاد آواز دے چے سور تخکاری خود دل تکی دا دے زین چے چگہ اوچتون دم رہی ہو سو چکو چے زمانگ دا پختون گٹا پسکے دا زمانگ تاسو تو پر یہ معنی پوئے گئے تاسو پر یورپا کے جنو کو منگا چے سم رہے جدا جدا کی گو آگ عمر کمزوری کی گو منگا چے سم رہے ٹولگی ٹولگی کی گو آگ عمر کمزوری کی گو نوولی زان کمزوری تا ورکو منگا کے خود دم رہا اقل پکھار دے چے دل تکے خو آگا کلا نا کلا سوک رہا تھا ہوئی چے ڈالا بازی دا نہ دل تکے خواہ ڈالا بازی آگا دا ہوں نشتا چھ دل تک مونگا دا ولی دا یو خان دا لان دی جون کو چھ آگا آگل تک ناس دا دل تک پیزا خپل رور گریوان تا لاسا چھو ما چھ آگا ما تا حس پیدا نراؤڑی طول عمر مونگا دا کارونا وکڑو خو آگا حقیقت مو بیان نکو چھ با یو موٹی یو زیرا ٹولے دو کے زمونگا گٹا دا او دا قامی وحدت چھ دے دا آسان دے خو کچھرے مونگا یو شو کہ دل تک دا کسان یو شو نا پہر یو کس پسی پنزو سو شپیتا کسان ولاڑ دی دا خان نالا یو خبر دا چھ بنلہ سو اشپک نوی کے کڑے وا وے بچیا ماتے وے زما یاد دا وے زمونگا کے شر کسان پا کسو کی ملشی دا اوی آواز سوک ناوری خوی چه تاسو یو کاغذ باہر رو باسین وی پر طول دنیا کی وی خلق آوری نو چه منگ دل تکی اوزے شو او نو دا حاغ زین منگ زیاد کار کولے شو او زو ستاسو نا یو خواہش لرم چه پا حل یو ترکی کی کوئی سنگے کوئی منگ دا طول مدی ندا کار کڑے دے منگ لگایو او بغیر ستاسو نا دا گن ہم سا گن ندے پا ایمانداری مانی دے ون کی کار شروع کے خپل مرضی چھ کلا وقت کے مرکزی کمیٹے فیصلہ کے ہر یو پیشنی حد چھ دیستا سو اگر ہم افغانستان تا رسی ہم ٹیلی ویژن تا رسی ہم اخبار تا رسی اور ہم تتبانی تا رسی کہ اگر کزا خوادا اور کو برا خوادا کو واقعی تا سو چھ دا کم ناس قامی وحدت دزڑا نو گوارے ندید تا اوگا نہیں چھ دا قامی وحدت منزلا را خلے دے ستا سو داوری دلو فخانا ادا کم لخد بامان وقت ندی سما بولے کہ مشاران نوشتہ